بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين دی آیتونو کې الله تبارک وتعالى د دې خبرې بیان فرمایي چې هغه قوم چې سره د علم نه انکار وکړي یو خو هغه خلک دی چې نه پوهیږي نو د پوهولو کوشش پکار دی چې دی پوه شي او په خبره باندې ورسي زده کړي دلیل ورته ویل پکاري یو هغه قوم دی چې سره د علم نه او بیا د یقین کولو نه پس او د ایمان راوړو نه پس انکار وکړي داسې قوم ته به الله څنګه هدایت وکړي کیف یهدی الله قوما کفروا بعد ایمانهم دې ځای کې که تاسو ته یادي هماغه قاعده چې کوم مونږ په وخت کې ویلو چې د الله د هدایت کولو او د الله د ګمراه کولو دپاره مخکې ویلو که یهدی او یضل الفاظ راځي که نه الله هدایت کوي او الله ګمراه کوي یهدی بهی کثیر یضل بهی کثیرا و یهدی بهی کثیرا د ختم القلب په موقع باندې ختم الله علی قلوبهم کې چې کوم بیان مونږ کړی و چې دلته یو قاعده ویلې وه چې دا یاد ساتئ چې د الله طرف ته چې نسبت کیږي الله گمراه کوي خلق الله په هدایت کوي الله مهر لګولی دی د دوی په زړونو باندې نو د دې مطلب څه دی جی نه قاعده م څه ویلې وه کم کارونه چې په دنیا کې نه بلکې په ټول کائناتو کې د قانون فطرت مطابق رونما کیږي الله هغې ته خپل فعل وایي نو مطلب څه دی د دې معنی به صحیح داسې کیږي د مثال مونږ ورکړو که نه مثال څه وو د سکول پرنسپل صاحب طالب علم فیل کو ولې فیل کو چې د 50% نه نمبر یې کمې واغستې نو خلک څه وایي دا لږ پلار څه وایي هلک څه وایي پرنسپل صاحب زه فیل کړم لیکن د دې فیل کولو ذمه دار پرنسپل یې نه څوک ذمه داري دا طالب علم خپله ذمه دار دی نسبت یې پرنسپل ته ولې کیږي دا قانون د پیل کېدو د 50% نمبرونه کم باندې دا د پرنسپل قانون دی چونکې خالق د ټولو افعالو خو الله دی دا قانون فطرت چې څوک ګناهونه کوي نو ختم القلب برازي اخره کې دا قانون فطرت دی چې الله جوړ کړی دی دې مطابق چې ته راځې نو څه به کیږي مهر به لګي ګمراهي به راځي په څه وجه په دې وجه به ګمراهي راځي نو چې په دغې وجه باندې ګمراهي راغله نو نسبت یې الله ته کیږي لیکن ذمه دار ده دا گمراه کېدو والا په خپله دی داسې خلکو ته به الله څنګه هدایت وکړي چې کفر وکړي د ایمان نه پس نو چې الله ورته هدایت نه کوي او الله هدایت بند کړي نو بیا خلک وایي چې د دې جرم څه دی دلته د الله د هدایت نه کولو مطلب دا دی چې دوی په خپله د هدایت راتلل نه غوښتل وشهدو ان الرسول حق هغه خلک چې کفر یې کړی دی د ایمان د راوړو نه پس او حال دا دی چې دیو دا وو حالیه ده وشهیدو حالان کې دیو گواهی ورکړې ده د دې خبرې چې پیغمبر حق دی وجاءهم البینات دا په خپله د دلیل ده چې دوی کافر شوي ولې دي چې دوی ته دلایل راغلي وو وجاءهم البینات واضح دلایل ورته راغلل والله لا یهدی القوم الظالمین اولئک جزاؤهم دا خلک چې دی د دیو بدله بسی ان علیهم لعنت الله چې په دیو باندې لعنت د الله وي والملائکه او د فرشتو والناس اجمعین او د ټولو خلکو خالدین فیها په دې لعنت کې په دې عذاب کې به دیو همیشه وي لا یخفف عنهم العذاب سپک به نه کړی شي د دیو نه عذاب ولا هم ینظرون او نه به دیو ته مهلت ورکړی شي مگر د دې نه مستثنا به څوک وي الا الذین تابوا مگر هغه خلک چې توبه وویسته من بعد ذلک د دې نه پس واصلحوا دا واصلحوا د توبې لپاره شرط دی چې څوک توبه وباسي نو توبه داسې یو شی نه دی
چته توبه با سی ورس بس ختم شو بلکی توبه وی دیته چته په گناهونو باندې ستومانه چې په گناهونو ستومانه نو گناهونو به پریدی او نیک عمل به شروع کی اوس د گناهکار د کو نو په نیک عمل شروع کی نو توبه به قبلیږي او که نیک عمل نکې بیا هغه شر گناهونه کې نو توبه د سره پاره ده توبه د گناه د معاف کولو د پاره ده یعنی توبه وسته کیږي د سره پاره چې گناه شوه ده د معاف شي او آینده به دا گناه نکوما کم څوک چې توبه وباسي نو مقصد سره ده یو خبره ده توبه د گناه د پاره ده بل یو سړی گناه د توبې د پاره کوي خبر غلط شو کنه بل الټه شو بالکل یو دې چې گناه شوه ده نو گناه له توبه وباسو چې گناه معاف شي یو سړی ده چې هغه سړی ده یا ښځه ده هغه گناه کوي د توبې د پاره چې گناه به وکمه او بیا به توبه وباسو معاف به شي عمرې له به لاړ شو سود خواره ټول کال سود اخلي سودی کاروبار کوي آخره کې به عمرې له لاړ شو هلته به یې معاف کړو دا توبه نه ده دې ته توبه نه وي ته گناه د توبې د پاره کې اصل کې توبه د گناهونو د پاره الله مشر کړی د چا نه گناه وشوه توبه وباسي دا نه چې گناهونه به کوي د توبې د پاره د کمپیوټر د ډیلیټ بټن ده کنه ډیلیټ آیکن دی چې څه کې هغه کوه آخره کې څه کا ډیلیټ کا خلک په خپل سمارټ فون کې ګډوډ سوره ګوري ګوري نو چې دا بل څوک ونه ګوري پلار یې چک نه کی بل څوک یې چک نه کی چې دا تاسو کتلې دي نو ټول دا غشته کنه دا ټول هیستوري ډیلیټ کا نو دا څه چې د توبې غلط تصور دی چې څوک دا وایي چې زه به ګناه د توبې دپاره کوم بلکې توبه د ګناهونو دپاره ده نو هغه څوک چې توبې وویسته نو د دې نه پس د ګناه د کولو نه پس نو بیا څه وکړو واصلحو او خپل عمل صالح کو کم څوک چې د توبې د ویستو نه پس د هغې ګناه نه ځان بچ نه ساتي نو د توبه توبه نه ده توبه به علی چې د ګناه اصلاح وکړي فإن الله غفور رحيم الله بخون کې مهربان دی ان الذين كفروا بعد ایمانهم یقینا هغه کسان چې کفر کړي پس د ایمان راوړلو نه ثم ازدادوا كفرا بیا زیات شوي دي په کفر کې د زیاتېدو نه مراد څه دی اقاموا على كفرهم حتى هلكوا عليه امام بغوي رحمه الله په معالم التنزيل کې لیکي د دې په تشریح کې چې ثم ازدادوا كفرا معنا څه ده دیو په کفر باندې قائم پاتې شو اقامو علی کفرهم حتی هلکو علیه تر دې چې مړم شو په کفر نو توبه خو د مرګ نه مخکې ده کنه ان الله یقبل توبه العبد ما لم یغرغر چې غرغره دې نه راغلي زن کدن دې نه شروع شو نو الله توبه قبلی نو چې تا کفر کړی دی او په کفر کې دې مرګ راغې نو د دې خلکو توبه خو نه قبلیږي لن تقبل توبتهم واولئك هم الضالون ام دغه خلق اصل گمراهان دي چې دا په اوس فیصله په ورشو کنه چې په کوپر باندې مړ شو اصل گمراه دغه و کنه ان الذين كفروا بشك کسان چې کافران دي کوپر کړه دي و ماتو و مړ شو وهم كفار نو دي کافرانو فلن يقبل من احدهم ملء الارض ذهبا نو هرگز به قبول نشي د یو د دیونا ملء الارض دکز مکا ذهبا دسرو دا ملء لفظ راغلی دکن حدیث کی راضی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی اسڑی تب دا قیامت پورز اللہ فرمائی چی ارائیت لو کان ما علی الارض من شیء اکنت مبتدیا به تو گورا سنگ رائی دی دا نن دا گور والا دیکن دوزخی دی دوزخ تلے دی نو الله به تو فرمایي چې سری خیال دی که دا ټوله ځمکه د سرو زرو ډکه شي او تا له درکو نو په پیدیه کې ورکول ته تیار یې نو دی به خوشحاله شي چې کنه څه شی راته میلاویږي او اوس کار کیږي نو دی به وایي چې بالکل نعم بالکل تیار یم په دې سات هر څه ورکوم چې د دوزخ د اور نه بچ شم الله تبارک وتعالی به تو فرمایي قد اردت منک ما هو اهون من ذلک ما ستانه په دنیا کې د دې نه ډېر آسان شی غوښتی و ډېر آسان شی دا چې ټوله ځمکه د سرو زرو ډکه ته ورکې دا خو ډېر ګران کار دی کنه ما ډېر آسان شی ستانه غوښتی و هغه څه و قد اخذت علیک فی ظهر ابیک آدم الا تشرک بی شیئا فابیت الا ان تشرک به ما ستانه په هغه وخت کې وعده اخیستې وه چې د آدم د شانه مې پیدا کړی وې چې ته به زما سره شریک نه جوړې
الله تشرك بي لكن استابل کار نو بغیر د دین زما سره شریک جوړو تما سره شریکان جوړ کړیو نو په دی وجه باندې ډیر آسان کارو لیکن تا نو کړن اوس دان شي کوله دا مل ان هغه مقدار ته ویل کیږي چې یو شی دغه ډک شي یعنی د یو شی مقدار ته وکنه بوجی مل الذهب نو مل الذهب دا بوجی د سرو ډکا مطلب څه چې دا بوجی ډک شي نور زی په کې نه دی ته مل ان ویل کیږي چې یو شی دغه ډک شي دلته مراد د مل ان مل الارض نه مراد دومره سونا چې دا غنه ټول ازمکه ډک شي یعنی ټول ازمکه رسونه نه ډک شي نو کدام په پیډه کې ورکی نو نه بخلاصيږي ولا ويفتدا به نه بقبليږي فل يقبل من احدهم هرگز به نه قبليږي د یو د دیونا مل الارض ذهبا دکا د سرو زرو ازمکه ان ازمکه ټول ازمکه چې د سرو زرو ډکې ولا ويفتدا به ورکولم نشي دا لیکن کده دا فدیه ورم کی کنه نو بیا بم د نه خلاصيږي اولئک لهم عذاب داخلك جديد دي بارسله عذاب اليم عذاب دردناك دي وما لهم من ناصرين او نبي دي بارا هيسوك مددگار لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون ترجمه کوي تاسو لن تنالوا البر حتى تنفقوا وای نشیر سیده تاسو نیکی تا ہاں وے حتی تنفقو جی تر خرچ کولو پور استاسو دلتا حتی نپس سچلی ان مقدری نگورا حتی ان تنفقو نمانا بسی لن تنالو البر دا نالا یا نالو حاصل اولو تو گلے کی گئی نا نشی حاصل اولی تاسو نیکی یعنی نشیر سے دیتا سو کمال دا نیکی تا کمال دا خیر تا کمال دا بیر تا نشیر سے دے تر خرچ کولو ستاسو پوری دا آغی مال چکم تاسو خوخوی حتی تنفقو تر خرچ کولو ستاسو پوری بیما دا آغی مال نا تحبون چی تاسو سکوی خوخوی دل تاصل کی دا نیکی اصل روح خود لکی جا دا نیکی اصل روح سدے سپیرٹ د نیکی څه دی روح د نیکی څه دی نو د نیکی اصل روح د الله محبت د الله محبت دی او داسې محبت چې د داغې په مقابله کې د دنیا بل هیڅ شی ګران او عزیز نه وي تاسو په دې باندې غور کوئ که نه چې واقعي زموږ د الله سره محبت شته نو که زړه کې دا چې نه الله سره محبت خو پکار دی نو محبت شته که نشته پکار خو دی زم ویمه تم وی چې پکار دی لیکن واقعی زمون په زړونو کې د الله سره محبت شته دی په دنیا کې بل اس شی د الله نه عزیز نه وي د الله د محبت نه زیات محبت د هغې سره نه وي نو که دا شی چېرته شته دی که نه هر هغه محبت چې د الله په محبت باندې غالب راشي او هغه شی چې د هغې سره محبت دی د الله په محبت باندې قربانولی نه شي دا اصل کې هغه بت دی چې د کومې پورې دا بت دی مات کړی نه وي او لرې کړی دی نه وي نو کمال د نیکۍ ته نشي رسېدی د نیکۍ دروازې په تا باندې بندې دي د نیکۍ دروازې بیا بندې دي چې د الله محبت په ټولو محبتونو باندې غالب نه دی د مال په محبت باندې د الله محبت چې غالب دی نو ناجایز مال چې راځي نو زه یې نه اخلم په کروڑونو اربونو راځي ماته د رف کاغذ نه زیات نه ښکاري دا الله د دین د پاره قربانی چې خلکو ورکړی ده کنه نو دا الله سره محبت او محبت دا الله موږ دا الله نه یریږو کنه تقوا موږ اختیارو نو دا الله نه یره څنګه ده په دې وجه یریږو چې الله ډیر سخت دی نعوذ بالله الله ظالم دی وهل کوي سزا ورکوي په دې وجه خو نه یریږو کنه دا الله یره او دا الله خوف تقوا د الله هغه دې ته ده وایي ځکه الله خو دا بیا میندو نه زیات مهربان دی خلک د مور نه یریږي د څه نه یریږي د مور د ناراضګۍ نه یریږي دومره محبوب ذات دی مور دومره مینه ده زما سره چې مور خفه نه شي پلار خفه نه شي نو موږ چې د الله نه یریږو نو د الله نه یره د څه شي ده
دا الله دا ناراضگی نه یریگو چې الله ناراض نشي دا نه چې دا الله دا سختی نه دا سزا نه یریگو دا مؤمن پرکیر چې دا الله سره محبت دا الله سره مینه دا سو پورې چې دا بت د مات کړي نه ای او دا الله مینه په ټولو مینو غالب شوی نه ای او په هر مینه باندې دا الله د مینی حکومت نه ای نو تر هغه پورې د نیکی دروازې بند دي د دې روح نه چې نیکی خالی ده اعمال خالی دي نو ظاهری تشرع دته وګنه د شریعت مطابق ظاهری شکل جوړول نو ظاهری تشرع مثال دي سي ده لکه لرګی ته وای نه لګی دل دي او ته ولر د پاسه خسته رنگ پاله شول ورکه داسې پړق وای مزیدار خسته لیکن دن نه سي دي که چا داسې ګوته ورول کنه نو دن نه ګوته پکې دن نه نه وځي تاسو ته وینو والا لرګی وګورئ کنه نو معمولی غونه که سره ولګېدې کنه نو ټول درسه غورځېدلی نو ظاهري چمک دمک پیدا نه کوي لرګې دننه وینو وهلې دي نو دلته چې کوم خبره بیانېږي نو هغه دا ده چې د نیکۍ کمال که حاصلول غواړي نو د خپل محبوب مال خرج کول به غواړي محبوب مال خرج کول به غواړي او دغه د خپل محبوب مال او د هر شي هر خواهش د الله په محبت باندې که ته قربانولی نه شي تا مومنان چې د شپې را پاسي که نه خوب ډېر خوږ دی او ډېر مزیدار دی لیکن تتجافا جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا دا ولې محبت د الله غالب دی که نه د الله نیکان صالحان بندگان چې څومره تیر شوي دي که نه علما لیکي وي تاسو تهجد مه پرېږدئ ځکه تهجد دأب الصالحین دی د صالحانو طریقه د سنت د صالحانو دی د نیکانو طریقې تیرې شوي دي هغه خپلې کوي کوم خلک چې بزرګان جوړ شوي دي اوچت خلک جوړ شوي دي نو مونځ د تهجد وي نه دی پرېښی پیغمبر ته م الله د ډېر لوی خدمت د حواله کولو دپاره چې کومه طریقه وښوده که نه د نبوت ذمه داری حواله کېدې بوجونه ایښوده کېده د اقامت دین د غلب دین تبلیغ دین اشاعت دین دا ټول یو زبردست بوج انا سنلقی علیک قولا ثقیلا نو څه ورته ویې قم اللیل الا قلیلا نصفه او انقص منه قلیلا او زد علیه ورتل القرآن ترتیلا قرآن لولا د شپې پاسه نیمه شپه لږ پې زیات کا لږ ترا کم کې لیکن ودرېږه او عبادت وکړه او قرآن ولولا د دې په نتیجه کې د ورځې درانه کارونه مرته آسان شي که څوک د ورځې درانه بوجونه وړل غواړي او د الله مدد غواړي نو د الله مدد د شپې حاصل که ورځ به ډېره زبردست تېره شي مزیداره به تېره شي نو د تهجد لمونځ عادت جوړولو کوشش شروع کړئ او چې چا څوک عادت نه شي جوړولی د ماسخوتن د سملاستو نه مخکې اودس کوئ او نفلي لمونځ کوئ ورو ورو به د شپې د عبادت خوند هم میلاو شي الله دې مونږ ټولو ته نصیب کړي نو د خپل محبوب مال خرج کول د محبوب وخت خرج کول یعنې د الله په محبت باندې نور ټول محبتونه قربانول فرمایي لن تنالوا البر هرگز تاسو نشئ حاصلولی نیکی یعنې کمال د نیکۍ حتی تنفقو تر خرج کولو ستاسو پورې مما د هغې مال نه تحبون چې تاسو یې خوښوئ وما تنفقوا من شيء او هغه څه چې تاسو خرج کوئ څه شی هر څه شی چې فإن الله به علیم نو الله په هغې باندې ښه پوه دی كل الطعام كان حلا لبني اسرائيل كل الطعام ټول خوراکونه کم خوراکونه چې کم په شریعت محمدی کې حلال دي دا اوس چې کم د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شریعت کې حلال دي په دې قرآن کې هغې ته حلال ویلی شوي دي نو دا څه کان حل لبني اسرائیل دا د بني اسرائیلو دپاره هم حلال و دا د بني اسرائیلو دپاره څه حلال و الا ما حرم اسرائیل علی نفسه مگر هغه څه چې اسرائیل حرام کړي و په خپل ځان په خپله دلته د حرامولو نه مراد بندول دي اسرائیل چاته وی حضرت یعقوب علیه السلام ته ځکه د یعقوب علیه السلام خپل نوم خو یعقوب دی لیکن اسرائیل اغزان ته پخپل لقب ورکړه او د دې لقب معنا سره عبد الله اسراء عبد او ایل الله ته په عبرانی ژبه کې نو عبد الله نو دې یعقوب علی السلام چې په ذات باندې پخپل بند کړیو
دا اصل کې د دې د يهودو ردي سوال په جواب کې دا آیت نازل شوه دی چې پیغمبر ته دی سوال وکړ چې څنګه د ابراهيم عليه السلام او د يعقوب عليه السلام د ټول دا غد دین او دا غد ملت خبرې کې په هغه ملت کې خدا د سزونه حرامو د اوه وخه حرام و پلانشه دا چې سب قرآن کریم بیان کړی دی الله تبارک تعالی آیت کریمه نازل کو چې دا تاسو د ځان نه جوړ کړی وو کل طعام کان حلا لبنی اسرائیل ټول خوراکونه چې کوم په دې شریعت کې روا دي حلال دي هغه د بنی اسرائیل لپاره هم حلال وو بلکې الله په دې باندې بعضې طیبات حرام کړي وو خو الله پرې ولې حرام کړي وو د دوی د سرکشۍ د وجې نه ببغیهم و ظلمهم د دوی د سرکشۍ د ظلم د وجې نه الله تبارک وتعالی په دوی باندې حرام کړي وو که نه څنګه چې سوره نام کې الله فرمایي که نه وعلی الذین هادو حرمنا کل ذی ظفر ومن البقر والغنم حرمنا علیهم شحومهما الا ما حملت ظهورهما او الحوایا او مختلط بعزم دیو باندې الله تبارک وتعالی فرمایي مونږ په دیو باندې چې کوم یهودیان جوړ شو په دیو باندې هر نوک والا ساروی د نوک ویلې دی دې ته مونږ په پښتو کې سوا وایو هغه دغه چې کومه خپۍ که نه د ګوتو دا چې کوم دغه جوړ شوی د ساروي نو هغه ته مونږ سوا پېژنې د ساروي د خپۍ هغه چې کوم اخرنی کلک ځای دی نو دام پہ حرام کړی وو او د غواو او د ګړو بیزو وازګې په دې حرامې کړې وې مګر هغه وازده چې په ملا پورې نښتي یا په اډوکي پورې نښتي یا په کولمو پورې نښتي د دې نه بغیر نورو ټوله وازګه هم حرامه کړې وه دا ولې حرامه کړې وه دا ځکه دوی په خپله په ځان حرامه کړې وه دا د دوی ضابطې وي د حلال او د حرامو نو الله پہ حرامې کړي نو دا دوی پخپله کړي بل د یعقوب علیه السلام په باره کې دلته چې که الا ما حرم اسرائیل علی نفسه د یعقوب علیه السلام په باره کې راځي چې د اوښ او د سوی غوښه به هغې نه خوړه او هغې په دې وجه نه خوړه چې دا حرامه ده خپل څه طبعي کراهت د وجه نه یا دا چې څه بیماري د یعقوب علیه السلام دې څه وه چې د هغې دپاره د اوښ غوښه او د سوی غوښه نه وخه هسې که تاسو وګورئ دا دواړه غوښې انتهایي ګرمې غوښې دي د سوی غوښه هم ګرمه ده او د اوښ غوښه هم انتهایي ګرمه ده نو کېدای شي څه وجه به وه خو په دې حلالو سیزونو کې یو سړی یو شی نه خوري نه دي خوري که نه یعنې ټول حلال سیزونه خوراک وو په تا باندې فرض نه دي که نه چې هر شی حلال دی ته به یې خوري ته به خامخا خوراک کې نو که یو کس په حلالو سیزونو کې یو شی نه خوري نو هغه ته اجازت دی یعقوب علیه السلام د اوښ غوښه نه خوړه نو هغه ته اجازت دی نه دي خوري که نه لیکن دا خو حرامه نه ده که نه نو یعقوب علیه السلام په ځان باندې یو شی بند کړی وو نو وروسته نسلونه چې راله هغوی دا حرام وګڼل چې دا حرام وګڼل الله ورته وایي چې دا حرام نه دي دوی وایي چې نه یعقوب علیه السلام په ځان باندې بند کړی نو دا حرام دي الله پہ حرام کړه بیا دوی پابندي ونه کړی شوه دا د سزا په طورو عیسی علیه السلام چې په خپل تقریر کې وایي که نه چې واحل لکم بعض الذي حرم علیکم زه تاسو دپاره حلالوم هغه څه چې په تاسو باندې مخکې حرام شوي وو نو دا دوی په خپل ځان باندې په خپله حرام کړی وو من قبل ان تنزل التوراۃ یعنی یعقوب علیه السلام چې دا کړی وو د تورات د نازلېدو نه مخکې کړی وو دا مخکینۍ خبره وه قل فأتوا بالتوراۃ دوی ته ووایه چې راوړئ تاسو تورات فتلوها تاسو هغه ولولئ ان کنتم صادقین که تاسو رښتینی چې دا کوم ځای الله حرام کړی دي فمن افترا علی الله الکذب نو چا چې جوړ کړه وتړل په الله باندې دروغ من بعد ذلک پس د دې نه فاولئک هم الظالمون نو دقه ظالمان دي ګوره هم الظالمون معنی به څه ما ولی موږ یې کړه ضمیر راغی د معرفې سره نو ضمیر چې د معرفې سره راشي څه پیدا کوي حسر پیدا کوي حسر او اختصاص پیدا کوي نو دلته معنی څه شوه فاولئک هم الظالمون همدق ظالمان دي همدق مخکې راغلی که نه اولئک هم المفلحون دغه څه یو همدقه کامیاب دلته همدغه ظالمان دي قل ته ورته ووایه صدق الله الله رښتیا وایي یعنې د حلال او د حرام باره کې چې تاسو ته الله کومه خبره کوي دقه خبره رښتیا ده فاتبعوا ملة ابراهيم حنيفا نتابداريو كده ملة ابراهيم عليه السلام چاغه حنيف و يكسو وما كان من المشركين او نو غد مشركانو نا يعني يا ابراهيم عليه السلام مشرك نو ان
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا إن أول بيت يقينا أول نيكور ورنب نيكور بديز مكباني وضع تي خود شوي للناس دخل كده إن لعبادة الناس لعبادة دخل كده پارا للذي خامخا أغا كور دي ببكة تاچي بمكة كده مباركا مبارك دي وهدن وهدايت ده يعني مركز ده هدايت ده للعالمين ده مخلوقات ده پارا ده اصل کی ده مشرکان ده سوال مبارک ده آیت نازل شویو چی دیوی چی تسنگ ده ابراهیم علیہ السلام ده ملت ده وکه او تا خو بیت المقدس پریخ ده کعبتا ده طول و انبیاء و کعبتا پریخ ده چی بیت المقدس اولنه کور ده اللہ تبارک و تعالی دلتا آیت کریمہ نازل کو چو وڑم بنے کور چی دے عبادت دا پارا پا دے زمک بنے بات شوئے دنو آغم دا غد بیت اللہ شریف کعبہ دا بیت المقدس خو رست جوڑ شوئے چا جوڑ کڑے ہو سلیمان علیہ السلام جوڑ کڑے ہو داغی نپس دا قبلہ جوڑ شوئے ہوا وڑم بنے کور چی کم جوڑ شوئے پا مقدس زمک بنے دے عبادت دا پارا زمک دا سادگان خلق چاگی ہوئی کنا پوسٹر بن لکھ دے قبلہ اول کی پکار تو ته بیت المقدس وای ته قبله اول ولې وې قبله اول خو کعبه ده ناغه قبله اول نه ده اصل کور ان اول بیت وضع للناس للذی ببکه مبارکاً هم دغه کور چې په مکه مکرمه کې ده بیت الله شریف دا د دې مکه په مخ باندې وړم بنه کور جوړ کړه چاو مخکې مو ویلو کنه ذکر کړو چا جوړ کړو دا آدم علی السلام جوړ کړو پرشتي ملائک راغلی وو هغوی وته بنیادونه خود هغوی جوړ کړی وو په هغه زمانه کې جوړ شوی وو په طوفان نوح کې دا پټ شو بالکل دا ورک شو وروسته ابراهیم علیه السلام چې کله جوړاو نو دا بنا ثانی وه دویم جوړولو جبریل امین راغی او نقشه یې واچوله باقاعده دا دا وکنه لاندې د بیت الله بنیادونه به راوځي په هغه بنیادونه باندې ابراهیم علیه السلام دوباره جوړه کړې ده بیا نو دا وړمبنی کور دی دا بکا نسم مراد دے دا بکا یا خدا دا یو روایت دا دے چی دا دی بیت اللہ شریف چکم زید دی تا بکا ویلے کی گی او مکا دا چکم خاص دے بانے دا بیت اللہ شریف جوڑ دے کنا دی تا بکا وی او دا گیر چاپیر چکم ماحول دے دی تا مکا وی دا خوش علاقہ چی دا علاقہ دی تا مکا وی او یا دا دا چی دا بکتون د فعلتن په وزن باندې دی او د دې معنی ده بکه فلان فلانا رحمه د رحم په معنی باندې راځي نو بکه فلان فلانا نو رحم فلان فلانا رحم په وکو نو دلته دې مدرسې ځکه لانهم يتباكون فيها اي يتراحمون فيها په یو بل باندې رحم کوي دلته نو دام کې دی شي او بلچ بکتن جمع کی دو تویل کی گی جمع کی دل دا تباکن ندے جمع کی دو تویل کی گی دل تا خلق جمع کی گی یا دادا چی دل تا کی دادا بکاؤن ندے دل تا خلق دیر جاڑی دادا جڑا زیرے دا خلقو او یا دادا بکا دا دی پخوانے نمو رست دا بکا پا مکہ بانی بدل شوے دے لٹول ناسان خبر جدے کن ہم دادا پخواوتا بکا ویلے کی دا او وروسته بیا دا مکه جوړ شوی دی یا دا چې مکه خپل نوم دی او دا بکه وته د بازی د رحم د وجنا د جړه د وجنا دی وجنه ویلې کیږي مراد هم دقه یو کور دی مکه مکرمه کې چې کوم بیت الله دی مراد هم دقه دی چې کله مراد معلومی کنه نو بیا په الفاظو کې څه اختلاف یا څه په معنا کې په الفاظو کې فرق یعنی څه فرق نه پرې باسي مبارکن او دے مبارک دے وہدن او ہدایت دے ہدایت دے مطلب مرکز دا ہدایت دے للعالمین دا طول عالمین دا پارا فیہ آیات مبینات پا دیکی واضح نخیری دا ہدایت و مقام ابراہیم چاغسر ہے واضح نہ ہو کہ مقام ابراہیم دے مقام ابراہیم دا کم زی مراد دے کم زی بانے کم آغا کارنا ہے چا پا کم بانے با ابراہیم علیہ السلام بدرے دا او د کعبه تعمیر کو نو د کعبه تعمیر چې په کوم کاڼي باندې ودریدل هغه نخي د ابراهیم علی السلام د خپو په دې کاڼي کې اوسم موجود دي نو که څوک دا وایي کنه چې په دې کاڼي د پاسه ودریده په کار دي مخکې موږ ویل کنه وتخذو من مقام ابراهیم مصلا کې تشریح کړو کنه
چې په دې کاړې باندې مقام د ابراهیم کوم دغه دا قدمونه چې پراته دي په دې بده پاسه ودرېږم نو په هغه د پاسه خود نشي ودرېدی هغه ستا له بند دی په شیشو کې بند کړی دی کلک بند پروت دی نشي نو چې نشي ودرېدی نو د دې مقام ابراهیم نه مراد څه دی په دې حرم کې چې دی په کوم ځای کې مونځ وکړو نو جایز دی ټیک دی تاسو چېرته لاړ شئ که نه حرم ته الله دې د حرم هغه خوندونه بیا به حال کړي هغه ګڼه ګوڼه خلق وی چیرا عمره او حج خو ډیر په اسانه کیږي هیڅ خوندم نه چې خلق ګڼه ګوڼه نه وي دا چې کله حرم شریف خالی شي که نه نو د خالی کېدو نه پس سړی خو په دې ګڼه ګوڼه کې تنګ یې اول که نه لیکن چې ګڼه ختمه شي نو بیا سړی دومره خپوي خوند نه کوي د بیت الله شریف خوندم په دې کې دی چې ټول خلق په ګڼه راغلي او د الله د کور نه ګیر چاپیره تاویږي طوافونه کوي یو ځل مونږ ورځې ډېرې وې نو اخره کې بیت الله شریف ورو خالی کېده زموږ ورځې لا پاتې وې د راتلو حج نه تاسو یقین وکړئ چې کله بیت الله شریف خالی کېده شروع شو او خوند ختمېده شروع شو مزه هغه شان نه وه بیا یو ځل مونږ په مینا کې څه ملګري د ریاض نه راغلي وو مولانا محمد حق صاحب اوس نور ملګري یو ځای بل ځای نه نو هغې وی چې په مینا کې دیارلسمې ورځې ته پاتې کېږو نو مونږ بس ټیک دی پاتې په شوه سم دلته یو تاسو یقین وکړئ خلک ټول لاړه مونږ په مینا کې پاتې شو نو په مینا کې به ګرمي وه ښه ډېره مونږ به د ګرمۍ نه لکه په عذاب اے سي لګېدلی وو نو هغه اے سي هغه شانه خو اټومیټک سیسټم لګېدلی وو را روانه شپه چې راله مونږ لږ کسان پاتې وو په خپله هغه خیمه کې چې کوم ځای ناست وو دومره سخته یخنۍ شوه ټوله شپه د یخنۍ نه بد حل وو زمونږ سهار چې راووتو هیڅ خوند نشته دی ځکه ګڼه ګوڼه نشته د مینا خوند خو په ګڼه ګوڼه کې دی که نه د عرفات خوند خو په ګڼه ګوڼه کې دی نو دې کې دا مقام ابراهیم سره د مونځ کولو خبره وکړه چې مونځ دلته ضروري نه دی په دې ګڼه کې دومره لویه مسله جوړه شي چې کوم څوک وایي چې په مقام ابراهیم کې مونځ کوم نو راشي خاص چې کوم ځای کې هغه مقام جوړ دی خواته ودرېږي چلته ودرېږي نو کله خلک راځي یو طرف ته دیکه کوي کله بل طرف ته دیکه کوي زه یو سړی مونځ کوو نو یو ځل خلکو وغورځو نو بیا راپاسېد بیا ودرېده هماغسې ولاړ دی نیت یې هماغه تړلی چې غورځېده پرېوته ځکه د خلک ګڼه ګوڼه که نه په زرګونو خلک روان دی تواب کوي نو راپاسې هلته کې ودرېده بیا دا بل طرفه چې خلک راغلل بیا وغورځېده نو بیا راپاسې بیا ما ماته ما ستاره مونځ ډېر کلک مونځ زبردست مونږ نه راړو ماتېږي نه سړی سړی غورځېږي هغه طرف ته ځي دې خوا ځي هر څه ګډ وډ شو که نه څادر ټوپۍ پرېواته جامې ګډو شي بیا ځان پرې وزه کړي بیا هغه لکه دغې څه تجدید یې نه کوو چې نیت دوباره وتړي اصل ما ورته ویل ډېر مضبوط مونځ دی دی چې دا نه ماتېږي په دې باندې اصل کې د دې تکلف حاجت نشته کله م تاسو ته الله مقدر کړي چې طواب مکمل شي نو واجبې طواب دوه رکعته مونځ دی چې خلک کوي دا مونځ د مقام ابراهیم بالکل په دې خوا کې کول نه دي چې هلته ته خلکو ته لاره بنده کړي او خپل مونځ هم خراب کړي ځان له داسې ځای وګوره چې ښه په اطمینان ودرېږې او ښه اوږد مونځ وکړي او ښه اوږدې سجدې ولګې او الله ته رجوع کړي او وجاړې الله ته دا نه چې ته لوېږې را لوېږې او مونځ نه ماتېږي دا عجیبه مونځ دی ومن دخله کان آمنا او څوک چې داخل شو دې کور ته نو په امن کې به دا د امن ځای دی ولله علی الناس حج البیت او دا الله دپاره په خلکو باندې دی حج د بیت الله حج کول حج البیت نه حج کول د بیت الله من دا هغه چا استطواع الیه سبیلا چې طاقت ولري دې ته د لارې یعنی د لارې طاقت پیدا کړي ورسی هلته ومن کفر او چا چې انکار وکړو فإن الله غنی عن العالمین نو الله بے پروا دی د ټول عالمونو نه د ټول مخلوقاتو نه الله بے پروا دی الله ته څه حاجت نشته دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي من ملک زادا وراحلة تبلغه إلى بيت الله الحرام فلم يحج فلا عليه أن يموت يهوديا أو نصرانيا سوق چه ده طاقت ولري زادا وراحلة يعني سورلي أو توخة ولري چه ده بيت الله شريف ترس ولشي يعني سورلي وسره ده نن سباوه ده جاز تکرت وسره ده پیسی وسره ده أو ده خرچ ده نفقه د توخی خرچه مور سره ډوډۍ خوراک د پر دمر پیسې ور سره دی چې د بیت الله شریف ته ورسی او بیرته راشي د بیا حج ونکو نو الله تعالی د هیڅ پروا نشته دی چې د يهودي مړ کیږي او نصراني مړ کیږي
یعنی مسلمان نه مړ کیږي با د دې پرځای کې دومره محبت نشته پیسې مو سره دي لیکن د بیت الله شریف د حج د پاره دی پیسې نه لګي ولته نه ځي حاضریږي نه نو د هر څه چې مړ کیږي يهودي که نصراني مسلمان بلکې نه مړ کیږي ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا ګوره یو دی حج یو دی حج ال دلته څه شی راغلی دی حج البیت نو حج په کسری د حسره دا مصدر دی او دا ادا کول د افعالو د حج ته ویل کیږي اداء افعال الحج او په فتحې د حسره چې راځي حج نو دا نوم د دې عبادت مخصوصه دی چې کوم ته حج ویل کیږي نو یو دی حج نوم د عبادت یو دی حج ادا کول یعنی د حج احکام ادا کول نو هغې ته حج ویل کیږي نو دا الله دپاره په خلکو باندې لازم دی حج البیت حج کول د بیت الله حج کول د بیت الله او دا حج چې کوم راغلی دی که نه په عبادت عبادت مخصوص دپاره چې ویلی شوی دی په فتحې د حاصره راغلی دی نو دا په قرآن کریم کې نه ځل راغلی دی او په کسرې د حاصر هم دا یو ځل دې ځای کې راغلی دی حج البیت په بل ځای کې په کسرې د حاصر نشته او بل د اسم فاعل الحاج حاج راغلی دی یو ځل په قرآن کریم کې او په فعل د ماضی معلوم سره هم یو ځل راغلی دی او دا چې کوم معروف دی که نه د خلکو په ژبه باندې حاجي صاحب نو حاج حاجی ته وایي چې ته دې حاج ته حاجی وې حاجیون نو یاد دا کومه یاد نسبتیا وایي حاجی والا نو حج والا نه شو کنه حج والا چې د حج کړی خو حاج ورته وایي بل حاج په هغه وخت کې ویلی کیږي چې کله دی حج کوي د ده نه نوم ایښودل حاجي صاحب یا حاج په هغه وخت کې چې په حرامیانو کې دلته دی تلی دی ده ته حاج ویل هلته کله کله هغه څوکیداران نارینه یا زنانه یا پولیس والا ناری یا حاج نو دی حاجی دی که نه راغلی دلته حج کوي لیکن د دې نه پس دته حاجي صاحب ویل بیا څوک نه جوړیږي که نه مونځ ګزار ته مانځي صاحب وایه که نه چې د مونځ کوي که نه یا ورته مسولي صاحب وایه په عربي کې نو ده د مسولي نوم ایښودل دا مسولي حاجي وغیره ټول دی دی د مسلم دی ځکه دا کارونه به کوي نو دا حاجی اصل کې دا اصطلاح مده حاجی یون نو حج وا حاجی والا معنی هم صحیح نه جوړیږي لیکن په دې نوم باندې د خلکو نوم ایښودل دا چې کوم خلک د ریاکارۍ دپاره دا کار کوي نو بیا حاجی صاحب یو سړي ته چاته چا نوم ویلی و د حج کولو نه پس پلا ای پلانیا را وګرځېده جګړه ورسره شروع کړه هغه ته چې ولې خو ستا نوم نه دی مچ دا دومره په هغه وخت کې یو لک او شل زر روپۍ د حج خرچه وه ما چې دا یو لک او شل زر روپۍ ګولې ما راسې نه کولې ما ته دلته بیا پلانې پلانې نارې راته وهي حاجي صاحب ولې نه وې او حاجیان چې کله راځي که نه واپس نو دله به ګاډی راغلی په ګاډي باندې به ګولونه هارونه پراته وي لیدلي دي که نه حاجیان را روان دي ګاډی سنبال شوی دی د ګولونه دي پرېرې لګېدلي دي په کور کې هلته زنانه او نارینه او استقبال شروع دی حج مبارک که نه حاجي صاحب په خیر راغلی که نه دا ټول هر څه نو دا د دې سره څوک نه جوړیږي او چې دا والا نه یې راغلي که نه حاجي صاحب له خوند نه ورکوي دلته یو علاقه د هغې نه حاجي صاحب را روانو نو زامنو یې په کور کې مشوره کړې وه چې دا حاجي راولو د پېښور ایرپورټ نه نو د حج په وخت کې هغوی ته پته وه چې دی خو به ډېر زیات ستړی شوی نو مونږ به لاړ شو دا حاجي به پټ راولو نو د شپې به آرام وکړي چې را ورسي خوب به وکړي دمه به شي برابر به شي نو سهار به بیا مو خلکو ته ووایي نو که څوک بیا راځي وله ستړي مشي له نو دا حاجي به دمه شوی نو تکلیف به ورته نه وي نو پټ غوندې راغلي وو دا حاجي د ایرپورټ نه راووته چې د ایرپورټ نه راووته نو دوی ورسره دوه کسان میلاو شو خپل ځام نور څوک نه وو وایي چې خلک چېرته دي جو هغوی وایي چې یاره حاجي بس تاسو راځئ که نه بار دوی کېدای شي بار بیا څه بل څه پروګرام به کړی چې بار راوته جو خلک دی چې وایي تاسو خلک نه دي راوستي او هارون چېرته دي ګولو نه هارون اچول جو هغو به ته زر خبره کړه چېره دا حاجي تاسو ډېر ستړي شوي یې نو مونږ وایي چې کور ته به لاړ شو
او تاسو به دمشي نو سبا نه به خلکو ته ووایي نو تاسو به دمه خلک راځي بعد قار شوی و ته داسې بې عزته کړي وو په پېښور کې ځان له پوټل کې بې کمره اخېستې وو ما له پوټل کې کمره والی زه به هلته یم او تاسو لاړ شئ واپس کلي ته سواد ته تېرې ځای لرې ځای وو د پېښور نه لاړ شئ خلکو ته به ووایي ګاډي به وکړې څوک چې ګاډی کړه ټول به ګاډي راولې ګولونه به وي هارونه به ټول څه زامن مجبور وو کلي ته واپس لاړه تش او پلار هوټل کې پاتې شو سارا اعلان وکړو دا جی سبا را روان دی بس د ګاډي دي ګولونه دي هارونه دي دا خلکو بیا راځي که نه راروند چا ځان هار راغستلې هارو ته واچو دا دی حاجي صاحب نو دا حاج نه دی حاجي دی اوس د دې څه دا نوم هم غلط دی دا نوم یې ښودل هم صحیح نوم نه دی لیکن په دې باندې خپل شهرت کول او د خپل حج خبره تر مرګه مرګه پر ساتل حاجي صاحب دی دا ستوک نه جوړیږي دا الله دپاره به د بیت الله حج کول دي د بیت الله حج کول فرض دي نو حج الله فرض کړی دی دا چا دپاره من استطاع الیه سبیلا من استطاع الیه سبیلا چا چې د لارې طاقت وشو نو ګوره د طاقت خبره اوس ده پیسې ورسره پخپله وشوې او بل چا ولا پیسې ولګولې دی ولېږو لاره پیدا کړه که نه طاقت پیدا شو بس د حج وکړو نو فرض ادا شو یو سړی ملازم دی د خدمت دپاره تللی دی حج وکړو د بل چا خدمت دپاره تللی دی د ګاډي ډرایور د ګاډی چلی دی د عرب ملکونو کې ټول دا چې کوم حاجیان راځي نو هغه په خپلو ګاډو کې راځي نو د ګاډي ډرایور خو تنخواه دي که نه چې ته به دا قافله وړې بیا راوړې لیکن د په خپله احرام وتړو حج وکړو نو حج وشو او څوک تللی دی په خپل بل څه کار باندې تجارت دپاره موقع ورته میلاو شوه چې د حج پنځه شپږ ورځې یا اته ورځې یا د ذوالحجې ورځې دی هلته په جده کې کوز شو او لس ورځې دلته پاتې رښتې نو دوی چې حج ولیده کوم نو لاړ حج وکړو نو حج وشو نو که د مخکې حج نه یې کړی او حج پروسته پرس شو نه مخکې پرس شوی نه او پرس شو پیسې ورسره وشوې لیکن حج یې کړی دی بس حج یې شوی دی من استطاع الیه سبیلا ومن کفر فان الله غنی عن العالمین او چا چې انکار وکړو یعنی د حج د تلو نه انکار وکړو پیسې ورسره وي بیا یې حج ونه کړو نو الله بې پروا دی له دسې انکار یا ناشکرونه قل تورت هو يا اهل الكتاب اي اهل الكتاب لم تكفرون بايات الله تاسول انكار کو دا الله دا ایتنا والله شهيد على ما تعملون او الله گوا دے پا غسبن چ تاسو کوی نه دا تاسو دا کرتو تونه چ سره د علم نه د دې پیغمبر صفت پټوي سره د علم نه انکار کوي دا الله ته پتا قل تورت هو يا اهل الكتاب اي اهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله تاسول خلق بندوي دا الله دلارنه دلارنه مراد څه شه عن سبيل الله الدين ده لنا الدين ده لنا من امن تبغونها عوجا من امن چاچ ایمان راوړی تاسو من کوي خلق د دین ده لنا سوکو هغه سوک چې ایمان راوړی ده تبغونها عوجا او تاسو لټوي د دې دین د پاره عوجن کوګواله عوجن عيبونا عيبونا دي کی ګوره د عوج لفظ راغلی ده کنه نو یو ده عوج یو ده عوج یو په کسری د عین سره او بل په فتحې د عین سره نو په کسری د عین سره چې کله راځي که نه نو دې ته وایي معنوي کوږوالی معنوي کوږوالی نو موږ په دین کې کوږوالی لټوي دې ته عوج ویلی کیږي ځکه دا معنوي کوږوالی دی د دې سړي لاره کږه ده دې پرې که نقصانات راوباسي دې ته چې کوم عوج ویل دا معنوي دې ته دا عوج دی د عین په کسری سره او چې کله د عین په فتحې سره راځي نو عوج ویلې کیږي حصي کوږوالي ته دا ستن کږه ده دیوال کوږ دی ونه کږه ده دا چې څه شی دي حصي یعنی محسوس کوږوالي ته عوج ویلې کیږي د عین په زبر سره او عوج معنوي کوږوالي ته ویلې کیږي کوږوالی په دین کې مثلا راغی په عمل کې راغی د یاره جي دا سړی ډېر موی کوږ روان دی نو دا کوږ روان مطلب څه دی دا نه دی چې دی ملای کږه ده بلکې د ده عمل خراب دی نو موږ دی په کږه لاره باندې روان دی و انتم شهدا نو تاسو کوږوالی یعنی تاسو په دین کې نقصانات راوباسئ تاسو د الله په دین کې د الله په قانون کې خرابۍ راوباسئ نن سبا د دانشوران ټول لګیا دي قوانین د الله بدلوي نو د هغې اصلاح کوي نو د الله د کتاب قانون او د پیغمبر په سنتو کې چې کومه خبره راغلې ده کوم قانون راغلی ده تا هغه بدلې نو ته څه کې د هغې نه تاسو سره ښه در سره دی
دا کو غواله رو باسی پدې کې چې خلق د الله د لارې د بن کی و ملله وانتم شهدا او تاسو گواهان یی ان د دې د ټیک کې دو د راه راست کې دو گواهان یی و ملله بغافل عما تعملون او نه الله به خبر دا غسنه چې تاسو یې کوي یا ایه الذین امنو ای مؤمنانو ان تطیعوا فریقا من الذین اوتوا الكتاب کچرت تاسو تابعداری وکړه د یو ډلې د اهل کتابونه یردوکم بعد ایمانکم کافرین واپس به کتاب تاسو د ایمان نه پس کافران وکیف تکفرون او څرنګه به تاسو انکار کوئ وانتم تطلا علیکم آیات الله او تاسو دسې چې تا او دا و حالی دی وانتم کې او حال دا د چې لوستی کیږي تاسو ته آیاتونه د الله وفیکم رسوله او په تاسو کې د الله رسول موجود دی دا خطاب اصحاب د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ته دی او دام جایز دی چې دا خطاب ټول امت ته دی هغه ځای کې مخامخ صحابه کرام دی لیکن خطاب ټول امت ته دی دغه اثرات چونکې دلته شته دی په مونږ کې د هغې اثار په مونږ کې راپکیم دي ومن یعتصم بالله او هغه څوک چې منګولې ولګوي د الله په دین باندې یعتصم بالله په الله باندې منګولې یعنی یستمسک بدینه د الله په دین باندې منګولې ولګوي فقد هدی الی صراط مستقیم نو یقینا هدایت وشو د راهنمایي وشو د نیغې لارې ته یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله حق تقاته اے مؤمنانو یا ایها الذین آمنوا هغه خلکو چې ایمان هم راوړی دی اے مؤمنانو اتقوا الله حق تقاته تاسو تقوا اختیار کړئ دا الله څنګه چې د تقوا اختیارولو حق دی حق تقاته ګوره څنګه چې د تقوا حق دی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی حق تقاتی نے سے مراد دے فرمائی ان یطاع فلا یعصوا ان یطاع چی اطاعت دا اللہ وشی او نافرمانی ونشی و ان یذکر فلا ینسا او ہمیشہ یاد وساتلے شی ہیر نکڑے شی و ان یشکر فلا یکفر او شکر ادا کڑے شی داغ او چرتم داغ ناشکری ونشی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی ان یجاہدوا فی اللہ حق جہادہ ولا یأخذہم فی اللہ لومۃ لائم چی دیو جہاد وکی دا اللہ پا لار کی سنگ چی دی جہاد کولو حق دے او دا اللہ دا دین پا بارکی دا کم ملامت کون کی دا ملامتیا نو نیری گی منس کوم خلق با بی ملامت کی خلق براتا بدوئی بدی بخکار شما دا کار نکی او دا اللہ دا پر وَيَقُومُوا لِلَّهِ بِالْقِسْطِ وَلَوْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَآبَائِهِمْ وَأَبْنَائِهِمْ اگر که دا اللہ دا پر چی دے پر ادریگی که نا پر انصاب بانے دا انصاب گواہی کئی دا خپل ذان خلاف ولی نئی دا خپل ذان خلاف ولی نئی دا خپل پلار نکا خلاف ولی نئی دا خپل زامن خلاف ولی نئی لیکن دے پر حق بانے ادریگی پر انصاب بانے ادریگی دا دے اتق الله حق تقاته تاسو وسی د دې مثال واورئ کنه د نافرمانی نه د بچ کېدو حق څنګه دی موږ چې بده سفر باندې چاته ځو کنه موټر وی ته وخیجو د دې ځنه پر رنگ روډ باندې را روان یو حیات آباد نه نو ډرایور یو شان رواني لیکن کله چې موټر وی ته وخیجو بیا څه چلی ډرایور پورن بل ٹراک آگی اگر اتڑی تاسو چلتے لیدی کنا ڈرائیوران ناس بل ٹراک آگی او سپیڈ لیمٹ برابر شی باقی دا کنٹرول دے 120 نبر نزی زیاد نزی 130 گوری 129 نبر کی گزی کہ 130 نچرا سی پورن حال تا دغا لگے دلے دے کیمرا لگے دلے دے راڈار لگے دلے دے اگر دے نوٹ کئی ویدی جرمانہ کئی دا موجود دی کنا او موٹروے پولیس والا ولاد دی کیمرے لگے ولی دا نو آگر کیمرا تا نوٹ کئی تصویر دی اخلی برابر ویڈیو دی جوڑی نو د دیو حق وسته دی دا د موټروی پولیس حق دی چې ته څنګه موټروی ته وخیجی نو ٹریک باندې به برابر شي سپیډ لیمټ به کنټرول کی بلټ به وتړی چې ٹریک بدلے اشاره به لګی اصول قوانین د هغې پابند شي او چې کله بیا موږ رشکۍ انټرچینج ته ورسو کوس شو بیا څه چلی ته به چې ډرایور بدل شو دا بل راوختو بالکل فرق راشي ځکه د موټروی پولیس حق هم دومره دی نو اوس د الله حق څومره دی داسې ځای ته وښیه چې هغه ځای کې ته د الله نه پټ شي چې تا نه ني
دي زين شيخو دي نو حق سره په هر وخت کې دا الله د نافرمانی نه ځان بچو ساته په هر وخت کې بچو ساته نو حق د تقوا دی ته وی چې اين يطاع فلا يعصى په هیڅ وخت کې دا الله نافرمانی ونه کی خلق خبره کی کنه محمود او د ایاز هغه به ایاز له ډیر زیاته توجه ورکوله نو ټول وته وی چې ګوره دا تخه کار نه کی او زموږ ته توجه نه راکی او دته ورکه وی هغه وی دا ډیر خوښیار دی او وی دا چته خو د رقم عقل دی تاسو ته خوښیار وای نو چې بادشاہ په ازمایښ وکړو ټول له یو چرګ ورکو او چاړه وی دا په دې ځکه کې حلال کې چې څوکم نه ني څوکم نه ني دې ځکه ټول لړل هر چا خپل خپل چرګ زر زر یو ګوټ ته ودرې لالي کورې ورته ایاز نشته ټول خوشاله دي چې بس ګوره کنه اوس براشي کنه یو چرګ پټ ځای چرګ حلال ول پټ ځای پیدا نه کو ډیر وخت تیر شو اخره کې خلک پسې ګرځېده چې ناوخته شو لکه وخت تیر شو نو ایاز خپل چرګ راغسته او روغ ژوندې ورې وړو ټول یې کنه بادشاہ موږ کم عقل دی ته وایي کنه وایي وی صبر کې تپوس ته وکړي کنه چې ولې نه دی حلال کړی هغې بادشاہ سلامت تاسو حکم کړو چې داسې ځای کې به حلاله وي چې هیڅوک نه وي داسې ځای مې پیدا نه کړو چړته چې زه تلم نو الله را سره و ملائک را سره دي که نه کرام کاتبین ځای مې پیدا نه کړو په دې وجه ټول خلک غلي شو چې واقعي هوښیار خدا دی نو د دې وجه نه د الله په باره کې ته داسې ځای نه شي پیدا کولی چې هغه تا نه ني په کم وخت کې د شپې که د ورځې نو چې داسې ځای نه شي پیدا کولی چې د هغه نه پټ شي همیشه ورته مخې ته نو څه حق د تقوا څه دی اوس ته په خپل اندازه لګوه په خپل اندازه لګوه چې حق د تقوا څه ته وایي او د الله مخې ته خشوع خضوع څه ته ویلی کیږي ولا تموتن الا وانتم مسلمون او تاسو مه مړ کیږئ مګر په داسې حال کې چې تاسو څه مسلم یی تاسو سی مسلم یی د مسلم معنی تابعدار فرمان بردار یی واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا دا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا دا دسی آیت ده کنه دسی آیت چې په ټولو آیتونو د قران کریم کې مظلوم ترین آیت ده ټول خلک لولي او منی یسو کمنا اتفاق اتحاد به هیڅ حکم نه کوي البته په یو خبره وایي چې دوی اتفاق کړی دی اتفقوا علی الا یتفقوا په دې خبره اتفاق کړی دی چې اتفاق به نه کوو په دې خبره هم اتفاق کړی دی چې اتفاق به نه کوو او دا ټول امت مختلف او دا الله حکم سره لیکن د اختلاف دلته وجه هم ښودلی شوې ده ګوره تاسو آیت ته ګورئ که نه واعتصموا بحبل الله د حبل الله نه مراد دین د الله دی یا کتاب د الله قرآن کریم دی د الله پر رسۍ باندې منګولې ولګوي ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې کتاب الله هو حبل الله الممدود من السماء الى الارض کتاب الله چې دی کنه همدغه حبل الله دی چې د اسمان نه راوګت شوی دی ځمکې ته را رسېدلی دی او د دې رابطه د دې رسۍ هلته تړلې ده دا کلک ونیسئ نو الله ته به ورسئ دا کلک ونیسئ او که دا هم کلک پرېښوده که نه نو بیا الله ته نه شئ رسېدی او دارسې مولانا شبیر احمد عثمانی رحمه الله لیکلي دي وایي دا رسۍ ډېره مضبوطه رسۍ ده د الله حبل حبل الله چې دی کنه ډېره مضبوطه رسۍ ده یہ بڑی مضبوط رسۍ ہے یہ ٹوٹتی نہیں ہے لیکن چوٹتی ہے دشلی گی نا لیکن خلاصی گی دنا دا مضبوط رسی دا شلی دو والا نا دا حبل اللہ المتین دا اللہ کلک رسی دا لیکن چی دا خلاص رشوا نو تبا غرزی دلی بیا چرتا نو دا رسی کلک ونی سی بعضی کسی دی کلشیوی دی کنا وی چرتا میگے ناستو میگے وی چې زه حرم ته ځم حرم ته نو خپل مشر ورته وی چې ګوره نشي رسېدی وی چې نه زه خو به ځم وی چې چېرته هم نشي رسېدی البته وی که رسېده غواړې که نه نو د حرم کوتره ولیده وی دا ګوره د حرم کوتره ناسته ده
دې په دې خپې پورې ونخله او ښه په آرام کښېنه په قلاره بس چې کوتره کوم ځای کېناسته که نه کوزه شوه بس دغلته حرام دی نږدې دی درته بیا نو ته نشې رسېدی الله ته د رسېدو دپاره دا حبل الله به راواخلي دا به کلکه ونیسي قرآن کریم نو چې په دې قرآن باندې ټولو کلکې منګولې ولګولې نو الله ته به ورسوي دا الله صحیح بندگان به جوړ شي نو دې ځای کې واعتصمو بحبل الله جميعا ټول کلکې منګولې ولګوئ د الله په رسۍ باندې جميعا په یو ځای او ولا تفرقو او ډلې ډلې کېږئ مه نو په خپله نتیجه روته که نه که د ډلهبازۍ نه ځان بچ کول غواړئ نو د الله رسۍ کلکه ونیسئ او چې کوم ځای که ډلهبازي راله نو پته ولګېده چې د الله کتاب یې پرېښی دی فرقه بندي راله ګروه بندي راله مسلمانان په خپل منځ کې جدا جدا دي نو پته ولګېده چې د الله کتاب یې پرېښودی دی ځکه د الله کتاب خو یو کول کوي دا ګوره دا مجلس دی که نه د کوم ځای نه تاسو را جمع شوي یې سوات نه سړی راغلی دی د باجوړ نه راغلی دی مردان نه راغلی دی پېښور نه راغلی دی دیر نه راغلی دی یو ځای بل ځای نه تاسو یو بل له ملاقات نه راتلئ چې مجید الله سي وایي چې زه خلیل الله سره ملاقات وکړم پېژنده دي م نه لیکن ټول را روان وي څه دپاره دورې تفسیر له ځو د قرآن تفسیر یې زده کوو نو څه چلو شو په خپل منځ کې مې یو ځای شو موږ په سکول کې چې سبق وي د میتمیټکس د ریاضۍ چې کوم استاد مو د حساب استاد وي په هغه وخت کې نو د حساب استاد مونږ ته یو ځل په جیومیټري کې په حساب کې دغه و که نه یو عام حساب میتمیټکس او یو جیومیټري وه نو هغه مونږ ته یو ډایګرام جوړ کړه یو نقشه جوړه کړه په بورډ باندې چې ګوره دا دوه خطونه لاندې کېښود یو نقطه بله نقطه او یو نقطه د دې دواړو په منځ کې بره تیکون چې څنګه جوړېږي که نه داسې کرخه ووهه دوه نقطې شو یوه بره شوه نو بیا قاعده څه بیان دا میتمیټکس کې باقاعده اصول دي پوره یو لوی تفصیل دی د دې دوو نقطو نه خطونه روان کړه داسې دې درېمې نقطې ته بیایي چې ورسره میلاو شي نو هغه به داسې وي ګوره دا دوه خطونه روان شو دې درېمې نقطې ته ځي دا چې څومره دې درېمې نقطې ته نږدې کېږي دومره یو بل ته هم نږدې کېږي او چې ورسره د دې درېمې نقطې سره میلاو شي نو دی هم روان دی چې دغه نقطې ته رسمه دا بل هم روان دی دغه نقطې ته رسمه خو چې کله دوی دغه نقطې ته دواړه ورسېده نو د یو بل سره میلاو شو او چې کله دغه نقطې نه واپس را روان شي نو چې څومره د دې نقطې نه لرې وځي نو دومره د یو بل نه هم لرې وځي دقه شي د دې آیت مطلب دی واعتصمو بحبل الله جميعا ولا تفرقوا او کلکې منګولې ولګوئ د الله په رسۍ باندې او ډلې ډلې کېږئ مه یعنی که دا منګولې هم کلکې ولګولې د ډلهبازۍ نه به بچ شي او که ډلهبازي شتې مطلب دا دی چې ستاسو منګولې سستې شوي دي رسۍ هم پرېښې ده ښکاره خبره ده او بیا فرمای او دلته تفرق عام تفرقې ته نه وایي تاسو لاړئ په کور کې یو کار پسې زه په بل کار پسې یو ذمېداري له لاړو بل بازار ته دوکان له لاړو بل نوکرۍ له لاړو دې ته تفرق نه وایي تفرق فی دینکم ستاسو په دین کې د دین په باره کې تاسو ګوره په دې بازار کې چې ګرځې پېښور ښار کې نو جوماتونه به وینئ دا څه شی دی دیوبند جومات دی دیوبندی مسجد بریلوی مسجد دا څه شی یا رسول الله جومات دی دا او داسې به هم وینئ که نه دا امین مسجد دی دلته په امین په زوره ویلی کېږي نو امین مسجد دا جومات هم امین مسجد دی ځکه امین خو ټول وایو که نه په مانځه کې په سوره فاتحه پسې امین ویل سنت دی عمل د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی پټې هم ویلی دی ښکاره هم ویلی دی چا چې پټ ووي ټیک په سنتو عمل وکړو چا چې ښکاره ووي هغه هم په سنتو عمل وکړو نو که څوک دا وایي که نه دلته به لږ په زور امین ووایو چې په سنتو عمل وشي دا پټ ویل هم په سنتو عمل دی دا د سنتو خلاف نه دی لیکن که چا په زور امین وي نو ته ورته هم سترګې مه ورانه وه هغه په سنتو عمل وکړو که نه تا پټ وي هغه ښکاره وي بس ټیک ده دا امین مسجد دی دا آلی حدیث مسجد دی دا سلفي مسجد دی او دا دیوبندی دی دا بریلوی دی دا پلانې تاسو چاته په دوکانونو کې لیدلي دي که نه دیوبندی جنرل سټور
بریلوی کلات مارکیٹ دام دیدی دی سلفی ہوٹل اہل حدیث ہوٹل دا ولی بیاری کاروبار دا چلی گی صرف اہل حدیث برازی نور ویسوک نرازی دیو بندیان با بیار عزیستان با سودا کئی بریلیان با دا نور طول ویسوک بدن نکئی شیگان با نرازی تاچ بولی کنا سنی سچے سنی جنرل سٹور نو شیگان با نرازی نا شیگان ہم رات پکار دی او شیعہ جنرل سٹور ہم شیعگان ہم چرتا ہوا نہیں چی شیعہ جنرل سٹور زکا بیا سنیان سودا نکی نو آگل تا کوئی اختلاف نشتے اختلاف تا صرف دین در آورے دے دا خپل دین تا جدا جدا کرے دے دلتا تا دیو بندیو بریلویو سلفیو پلانو علی حدیثو پلانو پلانو بیشمارا نمونو بانتا خود دی نو دا تا اختلاف تا صرف دین در آورے دلتا جگڑے دا او پا دیکلو کتا سو گو رہی کنا دا خلقو جماعتو ندو دی دا یو جماعت دے مخاطب بل جماعت دو من دی پا مقابلہ کی جوڑ کردے دے نو چی دا جمعی تقریر شروع شد یو هم تقریر کئی بل هم کئی نو سدی پا یو بانیم سوک نپوی گی تو یہ کنا چی دا پا دے پوی نشی اگا بلو چی دا پا دے پوی نشی نو نتیجہ سدا دا یو پا غیم سوک نپوی گی نو دا اختلاف پا نتیجہ کی پا خلقو بانی دین مشتبہ شی دین مشتبہ شو کنا دلتا چی دا پا دی نمونو بانی تا خپل دکان نجوڑے یعنی تا پا دی نم دکان چرتا جوڑنے کو تا سمرا کلک دیو بندی او بل کلک اہلی حدیث دے سلافی دے بل کلک بری لے دے تا چا تا پا قصہ خانہ بازار کی بسدر کی دکان لی دلے دے تا لیکن اگنا بریلوی ریڈی میڈ گارمنٹس شتا چرتا نشتے کنا دا چلے او تا دیوبندی ٹیلرنگ ہاؤس دیوبندی ٹیلرز دا تسلفی ٹیلرز نشتے کنا نو تا صرف پا جماعت کی دیوبندی و سلفی و بریلوی دا جوڑ کرو دین کی تفریقی پیدا کو دا دیو کرو دا تا پیدا ورکڑا دیوانا جماعتونا تقسیمی گی لیکن جماعتونا دو دی پر کلو کی پی بیشمار زینو کی نو کلا کلا دیسی چلوشی چی دلته به متنو کې یو زیاته موږ لاړو د جمعې تقریر زمون امام تقریر کو ځکه زه خو جمعې تقریر لته لوم ملته او خواته بل امام هغه هم تقریر کو مسو نه زما په کې څوک پوهېدل نه هغه په کې څوک پوهېده او په جمعات کې دنه چې کوم خلک ناست وو که نه هغه هم زما په تقریر نه پوهېده ما ته پته وه چې نه پوهېږي نو ما د هغې خلکو وروسته تپوس وکړو یاره ما څنګه خل دا خلک بعضې داسې یو بل سره دا طرف غنی دشمنی کی استاس یو بل سره بدی کری کی دشمنی شته کنه وین نه زم گیس دشمنی شته ډیر خکله دی ما په غم خاده کی یو بل سره شریک یو بل په غم کې ډوړی غا نه کول ودا بالکل زبردست دی ارس نه دا ټول جواب دې چرګ بیا ته مې نه یله دی جمعه تم چل جوړ کړه دې ما غو سره غلی وځه ک ما هم وخت لګول په متنو دا غزل رزی تلو ال ته جمعه تو نه دوا په یو ځای باندې ودا بس دا غي خپل مقابله و بے تاسو یله د الله دین ته د الله کور ته چل جوړ کړی دی چې جماعت کې تاسو یله دا کار کوئ نو مونږ ټول اختلافات چې راځي چې کله زموږ ورانه شي که نه نو ټول زور جماعت له راځي دا نه دلته چې کوم اصول بیان کړو واعتصمو بحبل الله جميعا ولا تفرقوا چلو خودو یو خو حکم دی که نه کلکې منګولي ولګوئ تمسکوا بدین الله بحبل الله نمرات بکتاب الله اور ڈلے ڈلے کی گئی میں من کرو لیکن چل مخود کہ تمسک بحبل الله مکو ټول را جمع شو یو دا الله کتاب هم کلک کو نیو نو دا ولا تفرقو نہ معنی رو دا تفرقو نہ بچ شي دا ڈلے بازو نہ بچ شي طالبان چ قران زدا کوي کنه نو قران یو دین پیش کئ تاسو ته یو امت تاسو ته پیش کی ان هذه امتکم امه واحده نو د دیوبندی او بریلوی او سلفی په نوم د حنفی او د شافعی او د مالکی او د حنبلی په نوم د امت تقسیم ول تاسو کار نه دی د هغه قافله او د هغه کاروان سالاران او هم سفر یی چې د افریقی او د چین او د ټول دنیا ملت یو ملت جوړ کړو ان هذه امتكم امه واحده دا ستاسو یو امت دی تور سپین افریقنه قوم قبیله والا افریقی والا او چین والا او امریکی والا او روس والا دا ټول سری
دا یو مسلم ان هذه امتكم امه واحده وانا ربكم فاعبدون افاقی دین در سره ده افاقی دعوت ورکوا محور دیوبندیت او بریلیت ما جوړوا محور اسلام جوړ کا ام د اسلام دعوت خلق تو ورکا د طول ائمونه محکم سره خلق تیر شوی ده صحابه تیر شوی دی په یو مذهب باندې منو نغی بارک بری سخی علی بیا دین اسلام اختیار کا محور ان الدین عند الله الاسلام او ګوری الله فرمای واذکروا نعمت الله علیکم په جنگونو وای کنا په اختلاف کې پراته وای کنا د یو بل د وینو تگی وای یاد کې نعمت د الله چې کړه دې پتا صبح نه کلا اذ کنتم اعداء کلا چې تاسو یو بل دشمنان وای فالف بین قلوبکم نو یو زیکل تاسو زړه تالیف پیدا کو یو زیواله دا موږ وای کنا الف یؤلف تالیفا یو سره کتاب لیکي کنا مخکې د دې ذکر کړو کنا یو یی تالیف بلی تصنیف تصنیف کمه ته وای چې د ځان نه لیکل وکي خپل ځان نه سو لیکي یو تالیف دی ځان نه دی لیکل نه کی راجم کول کوي نو راجم کول وکړه نو الله تالیف وکړو د پرونو ستاسو کې یعنی ستاسو زړه را یو ذکر د یو کلمې داعیان او د یو دین منن کې جوړ کړی فاصبحتم بنعمته اخوانا نو تاسو وګرځیدلې د الله په نعمت باندې رونه رونه او د دغه اختلاف په نتیجه کې تاسو چرته رسیدلې وي وکنتم على شفا حفره من النار او وی تاسو په غاړه د کندې د اور باندې پته ولګېد د اختلاف نتیجه به صحیح چې امت دې په اختلاف کې واچو په اختلاف کې امت چې امت پاتې نه دی کنه د دې تفریقو د وجه نه د دې ډلو د وجه نه او دین په خلکو باندې مشتبه شوی دی اصل دین دا چا مشتبه کړی دی د اختلاف چا پیدا کړی دی تاسو د دې اصل چې ګورئ د دې چې کوم بنیادی نبض دی کنه هغه ستاسو سره دی د علماو سره دی تاسو علما جوړیږئ به طالبان د علم دین طالبان د قرآن بسې علما به جوړیږي لږ غور کوئ کنه سوچ وکئ فارغ التحصیل چې کوم یې نو غور وکئ کنه دا امت چا مختلف کړی دا امیانو نه دی مختلف کړی ڈاکٹران نے مختلف کرے دا چکم عام خلق دے کنا دیو اختلاف نے پیدا کرے دا علماء پیدا کرے دے دا ٹول مرض با علماء کی دے دا امت چی امت پاتے نہ دے نو مذہبی پیشوایانو رہبرانو وحل ابس عبداللہ ابن مبارک رحم اللہ فرمائے کہ وحل ابسر الدین الا الملوک و احبار سوء و رہبانها بادشاہانو او علماء سوء او پیرانو دیو دین په خلکو باندې خراب کړی دی فاسد کړی دی چې کوم ځای کې فرقه جوړه شوې ده دینی فرقه نو د هغې په سر کې یو امام په منبر باندې ناست دی یو عالم په منبر ناست دی خلک دې فرقې طرف ته رابلي که محور اسلام جوړ شو محور دین اسلام هم محور کو تاسو په دې فرقو کې ګورئ که نه مونږ د جماعت اسلامي مرکز ته لاړ شئ منصورې ته نو کله کله خلک لاړ شي نو هلته کې طبیعتي سې خراب ونه شي یاره چې دا دلته په کار دی نه که دا په زور امین وویلی شو ګوره خلک به وچې دا خبر د وابیان دي چېرته الحدیث دي ما یو ځل یو کس پوښتنه کوم سو کسانو په زور دا دلته چې دا جومات ټول ډکي که نه دوه زره کسان دلته ودرېږي او درې کسان په زور امین ووي نو داسې ښکاري لکه دا ټول جومات کې چې امین وویلی شو سو کسان دومره لږ وي چا نم دی ویلی که نه نو تا پکې نه دی ویلی که نه بس تم ټیکې که نه داسې دی دلته کې برداشت دی دلته محور اسلام دی په کوم اسلام کې چې رف الیدین او عدم رف الیدین او امین بالجهر او امین بالسر دا ټول جایز دی توسو ده که نه حرم شریف کې څوک په زور امین وایي او څوک یې پټ وایي او څوک رف الیدین کوي او څوک یې نه کوي او څوک خل امام پسې وروسته فاتحه وایي او څوک یې نه وایي دا ټول دا امت دی یو د دې ټولو گنجایش دی په کې تا ولې ځان له یوې ډله جدا جوړه کړې ده تا ولې امت مختلف کړی دی په دې باندې محور اسلام جوړ کړي د دیوبندی زه په یو ځل په لاهور کې مجلس د علماو آی کې متحد علما کونسل په نوم باندې جوړېده قاری صاحب ناست دی ابوالجود پکې ناست وو هغه د دې محرکو نو موږ لاړو د مولانا عبدالرحیم چترالی صاحب سره دې ځای نه اتحاد العلماء طرف لاهور ته په لاهور کې
یو لوی عالم دین و الله دی وبخی مولانا سلیم الله خان سے نمائندگی چ ورکول کنا جوړو کونسل جوړو نو سبکو دو کسان د دیوبن دو کسان د بریلیانو نا دو کسان د س اهل حدیث نا دو بد شیګانو نو واخلو بکی او چې دو بد جماعت اسلامي نو ورکو دو کدرس دي سر هغه پاسې ده چې جماعت اسلامي ولا بکته کوم زین رااله یہ اگر دیوبندی ہے تو دیوبندیوں کی طرف سے آ جائے, بریلوی ہے تو بریلیوں کی طرف سے آ جائے, اہل حدیث ہے اہل حدیث کی طرف سے آ جائے, اور اگر شیعہ ہے تو الگ دل زخ زور ورک ہوگا نا شیعوں کی طرف سے آ جائے. وداغی وجہ صدا اس لیے کہ ان کے خلاف ایک لٹریچر پورا تیار ہوا ہے اور کوئی بھی ان کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. نہ پاغوخ کے مولانا عبد الرحمن اشرفی سے ناستو دا جامعہ اشرفیہ شیخ الحدیث عالم اللہ دی بخی اگر ناستو نہ جدہ خبر کو کوئی بھی ان کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, نہ دیوبندی نہ بریلوی نہ علی حدیث نہ شیعہ نہ اگر وہ لقمہ ورکڑا بھی, لیکن جماعت اسلامی والے سب کو قبول کرنے کے لیے تیار ہے. حقیقت ہو دیوبندیان اسے دا بریلیان سر نشتے, دا بریلیان اسے دیوبندیان سر نشتے, دا لیدیس اسے دوان سر نشتے, اور دا لیدیس سر دوان اسے نشتے نشی زیکی دے زیکی گی چرتا دا جماعت اسلامی پہ اسلامی تحریک کی زیکی گی ولی التا محور دیوبندیت او بریلیت او بل او بل نہ دے محور اسلام دے او اسلام ترازی دے ٹولو گنجائش پکی دے آفاقی دعوت دا دین خپل کئی بلی کہ اسلامی تحریک جماعت اسلامی دا دی مطابق اسلام خپل محور جوڑ کرن غلطی بئی ڈیر شے کمزور برازی دسوار لسم صدی انسانان تو چی غلطی شمال شروع کی کنا اس پما کی یو سل بپنی ساتی رو باسی زر چی تاک شروع کم اس گورن دوم رو بکر رو باسی مجھے تو حیران شے, لیکن بنیادی دعوت تا گورے دعوت سشے لی سرکاری بدی اوقافو کی مونگا کینونو نمائندگی اغستے کی گی مذہب کی کل کلو میں مگر جماعت اسلامی والا پہ کمرا وسط واڑی کرنا نہ آخر نہ دعوت دا سے اغست یہ کرنا بس ضرور تک میں ادھر سیکٹری تو میں زمین صاحب سے ذہن نشتے اصل کے یعنی نماز صاحب چیف خطابت در زخو ناستے ہوں جماعت اسلامی ذہن دلتے نشتے یہ ذہن نشتے دیجیے کاغذ نہ ذہی گی ذکر اگر محور دا دے نا دیجیے کاغذ تنگ دے خپ دے بکی تب دیوبندی و بریلوی و علی حدیث و شیعگان یو بلتا مخامق صلو صلو کسان کی نولی دی مقابلی تا نو بدی مقابلی کی خوزد نیم زخو دا طول قبلو ما دا طول راشی ما سر استاز زیشتے لیکن زمان دی تاز سر نشتے پتا والا گیا کنا معامل بلشان دنو دا امت دا اتفاق دا پارا او طول امت دیتا با اتفاق نوی جمهور آئی مچاتا وی دا حج یو کلاس پا مردان کنو یو قافلہ و پائی کنو دا شیرگرد مدرسی و مفتی ناستو دا عرفات پا میدان کی چی جمع و قصر بکی گی یعنی دوارا منزون با یوزے کی گی و سپرانا بکی گی ناغوی چی نا ادا خوبا نکی گی نمائی چی گورا جمہور آئیمہ چی کما خبر رکی نو اغداوی چی جمع دے و قصر دے زکا دا عرفات پا میدان کی دا خصوصیت دا جمع و دا قصر دا پار دا مسجد نمیرا ندے تس خبر از دکوی کنا دا مسجد نمیرا خصوصیت دا ندے چی مسجد نمیرہ تلالکشنو جمع بمکے و قصر بمکے بلکہ خصوصیت دو رزی دا عرفی دے کہ دا نمیرہ مسجد نمیرہ خصوصیتی بیا خود چی پا کم وقت کم سوک دلتا رازی و موس کی نو جمع و قصر بکی خدا خود عرفی دو رزی خصوصیت دے نو پا کم زیکم چیئے نو جمع بمکے و قصر بمکے ناغا ماتوی نو جمہور ندیویلی نو ماتوی تو جمہور چاہتاوی ناغا جمہور جمہور علماء دیو بنتاوی چد علماء دیوبند اکثریت وئی نما ہوتی دیت گرو دیت جمہور نہ وئی جمہور علماء امت تو وئی تو چی فقہ گورے کنا دلائل گورے نو تب دا فقہ کتا دا حنافی فقہ شامی بم گورے والمحیط البرہانی بم گورے وہدایہ بم گورے دا طول بگورے لیکن المغنی دا ابن قدامہ بم گورے او دا خطیب شربینی مغدی والمحتاج بم گورے او الحاوی الکبیر بم گورے او سا المنہاج بم گورے دا طول سری دا طول زم فقہ دا دا ټول سي د زمونږ دي دا فقها دا ائمه چو دا ټول زمونږ د امت امامان دي دا امام ابو حنیفه یوازې د حنافو امام نه و د امت امامو امام شافعي د شوافعو امام نه دی
د امت امامت امام مالک او امام احمد ابن حنبل دا ټول امت امامانو په دې باندې چې په څلور مذهبونو کې امت تقسیم کې نو څه چل دی وکړو امت دې جدا جدا کړو کنه خلک دیو بل سره وجنګول روژه را روانه ده په اتو رکاتو تراویو او پر لیدین او په امین بالجهر به خلک بیا جنګونه شروع کړي کنه یلې تو شوي په جماعتونو کې نه دي د چا د لاسه د علماو د لاسه د دې وجنه امت امت جوړ کړي د دې اختلافات نه بچ کړي الله فرمای د دین تاسو موږ راوستلې د خپل نعمت په ذریعہ باندې هغه جنګونه چې د جاهلیت په زمانه کې واغم ختم کړه او تاسو یو امت جوړ کړي نو اوس هم د دې دین په نوم باندې امت تقسیموي دا خو نه دی کنه امت تقسیم کړی یو علماو دی دی مذهبي فرقو دی او بل وطنونو تقسیم کړی دی د دې مذهبي فرقو خو کم از کم څه حل موږ سره شته کنه څه وس کې راځي کنه څه نه څه آواز اوچت کړو د وطن په نوم چې کوم تقسیم د امت شوی د هغې راسره هېڅ حل نشته په هغې به دا یو مزار جوړ شوی جاړه پرې وسو علامه اقبال رحمه الله ځکه د دې درد نه ویلي وو کنه سخت انداز کې انتازا خداو میں بڑا سب سے وطن ہے جو اس کا پیراہن ہے وہ مذہب کا کفن ہے ددی چکم کمس دے کنا وطنیت وطن پدی تازہ خدایانو کی او تازہ بوتانو کی لوی بوت وطن دے ددی کم کمس دے غد مذہب کفن دے نو امت خو یو امتو کنا چ دارو الخلافہ پر شام کرے عمر ابن عبدالعزیز رحمہ اللہ پر شام کے ناس دے او شام او فلسطین او خلیج عرب او مصر او عراق او مراکش او دې طرف ته دا شمال سو بخارا او سمرقند د پورې او دا ایران او آذربایجان او ارمینیا او دا ټول دا یو امت او امیر المؤمنین او دا اوس یو خوب پاتې شوی دی یو خوب دی د امت د یو کولو دپاره کوشش کول دا نه چې د امت په زخمونو کې نورې ګوتې ووهي په منبر باندې ودرېږي پلانی کافر دی پلانی کافر دی او هغه ګمراه دی او دغه زوال مدل دی او دلائل ګوري په کتابونو کې د بل د گمراه کولو دپاره د امت د یو کولو کوشش به کوئ زخمونه تازه کول ډېر اسان کاری زړونه زخمي کول ډېر اسان کاری په زړونو پټۍ لګول ګران کار دی نو طالبان د دورې تفسیر به څه جوړېږي دوی سره به پټۍ ورسره وي د خلکو په زخمونو به لګوي زخمونه به جوړولو کوشش به کوي دا نه چې شته زخمونه شته ته پکې نور هم جوړ کړي د دورې تفسیر نه چې واپس ځئ که نه د اتحاد امت پیغام به د ځان سره وړئ دا آیتونه ستاسو دپاره سبق دی وکنتم علی شفا حفرة من النار او وی تاسو شفا غاړې کنارې ته ویلی کیږي او حفره کندې ته ویلی کیږي علی شفا حفرة په غاړه د کندې د اور باندې من النار د اور کنده وه نو چاته چې ورشئ که نه او دوا چاته کوئ بیماران ته داسې به نه الله دې شفا درکړي هغه څه شی دی شفا ده اگر چې فعل ته جوړی نو شفاک الله الله دې شفا درکړي لیکن لفظ نوم شفا ده فانقذکم منها نو الله تاسو ته د هغې نه نجات درکو انقاذ د ظلم نه او د تاوان او د نقصان نه بچ کولو ته ویلی کیږي په دې عربو ته تاسو ته لاړ شئ که نه نو دا انقاذ لفظ هلته د پولیس په اصطلاحاتو کې یو اصطلاح ده چې د ظلم نه خلق بچ کول کوم ځای کې نقصان کیږي مسله پیدا کیږي کذالک یبین الله لکم آیاته دغه رنګ الله بیانوي تاسو ته خپل آیاتونه لعلکم تهتدون دې د پاره چې تاسو په هدایت شئ هدایت قبول کړئ.